بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. نجيب الله شنواري د شنواري سپیکس نه افغانستان او نیوزیلند ترمنز لوې پاړه باندې ما هغه وخت کې مجزه کدونه خبرې ونه کړې چې رښتیا ورته ما ډېر ولا ډېر وخت ورته یې خپاتې او په هغې باندې خپېمانه کړو. یو داسې لیول کې کرکټ یې وکړه ټولو نه اول په دوی باندې څه تندر راولېدلی دی. دا کوم ځای کې دا مشوره ورته چا ورکړې وه چې ټاس وګټه او بیټنګ نیوزیلینډ ته ورکړه. د چینای غوندې وکټه سپیننګ وکټه بهترینه وکټه او افغانستان په تاره یې کوم ځای کې چیس کړی دی یاره. ته ما ته وخیا چې چېرته یو پنځه چیز زموږ داسې کړي یا دومره داسې کړي چې موږ چېرته درې سوه رنز چیس کړي یا موږ دوه سوه اتیا چیس کړي یا دوه سوه پنځوس نه موږ پورته ټارګیټ چیس کړی. دا خلک عجیبه غوندې خلک دي. هغه کوچ چې دی هغه هم یو داسې شاتنونه غوندې دی. خدای دی د بې خو نه باسي چکري اشرف او ګونګي زادران نه به څه تمه لري. خو همدغسې خلک ټاکي او بس هغه هم خپلې پیسې اخلي ماش اخلي او هغه انګلینډ نه چې کومه لو موږ وکټل هغه پرفارمنس ګوره استعداد شته خو هغه پلاننګ نشته. د ګیم اویرنس نشته. د پچ په اړه باندې ورسره دغه نشته دی. دا ورته معلومات نشته چې زموږ سترینت څه شی دی زموږ ویکنس څه شی دی مطلب کوم ځای کې موږ ښه یو موږ او کوم ځای کې کمزورتیا لرو نه. وروره داسې چیس ته بوی چې دا داسې ټاپ کوالټي هغه پخوا وختونو کې به سریلانکا رن چیزنګ مشین و یا هندوستان دوی راځي اوس چیزنګ راته کوي. وروره ټاس مو ګټه دی او کله لري به مو اول خپله بیټنګ کړی و د انګلینډ غوندې ښه بهترینه موقعه هلته خدای پاک انګلینډ لوند کوړ کړه راغی افغانستان ته دغه ورکړه بیټنګ ورکړه کینې هلته هم دوی انګلینډ ته بیټنګ ورکاوه چې پرېږده چې سم موډه ځئ. نو اول بیټنګ وکړئ دوه سوه پنځوس شپېته اویا اتیا وکړئ مخالف ټیم باندې پرشر راځي. مګر نه هغه بیا کیچونو ته چې خبره راغله رحمت شاه صاحب شروع وکړه ګوره بس رحمت شاه صاحب څه ورته یو نو الله دې نور تیری فارم کې راوله او چې رانشي نو رحمت شاه شاهدي محمد نبی دا خلک ټول دا زاړه خلک باید دې ټیم نه ختم شي. دې ټیم کې ینګ انرجیټک کسان چې هغه یو عمر کې چې راتلون کې څومره وختونه لپاره زموږ ټیم ښه هغه انرجیټک ټیم وي دغه شی تینې غواړو. شاهدي هغه بیا یو چا لیکلي وو چې کله چې میچ بیلي نو شاهدي پسې خبرې وی چې وګټي کرېډ مور که خدای دې خوار نه کا د کرکټ جاهله تلی دا خبره پوسټ او دغه کوي عقل نه کار واخله دا میچ درته ده ګټلی دی څه توره وکړه. مګر قسمت یې ښه و د نورو خلکو خواري وه او د پکې مفتو کې مال واهه پوه شو لکه هسې چېرته روان یو چېرته داسې حاجي صاحب وپات شوی چې په هغه دوه درې غویانې ورپسې حلال کړي او تم په هغه لاره روانې او پکې را شامل شي او مفتو کې سمې هغه مایچاګانې او شین او هغه پکې ووهي او بریتونه دې ورته ښه غوړي غوړ کړي. دا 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 شاهدي هماغه کار دی با استعداد ټیم باندې راپرېوتی دی. خدا کوي ټیم کې زیم جوړیږي چې کوم ځای کې بیټنګ فلیټ وکټ وي بس هغې ځای کې ټک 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 د هنډرډ سټرایک ریټ نه ښکته درته لوبه وکړي چې کوم ځای کې د بیټسمین ټیسټ وي لکه نن ګیم هغې ځای کې بیا دا شی وشي. نو هیله ده هغې وخت کې د بریا کریټونه مو هم نه ورکول اوس ورپسې هم زیاتې خبرې نه کوو. کوشش ته ما دا دی چې خپل لوبغاړي ز دوی مورال ډاون نکو په نړیوال جام کې بس لګیا اوسئ. یس گیم دی ګټل بیلل راځي مګر که دا گیم تاسو چېرته په شل رنزو پنځه رنزو بیللی وای ښه مقابله مو کړې وای پاکستان سره زموږ نیکسټ گیم دی یو ښه میسج بتلی وای موږ به ډېر انرجیټک خبرې هلته اوس کولی په بله طریقه به لګیا وای. شعیب اختر به مې درته برابر اولی او هغه ته به مې چیلنجونه ورکړي چې چوړینګې نه وای چوړینګې تو پیر بی نه شعیب اختر یہ یاد رکھنا ان شاء اللہ اس دفعہ جو ہے نا اس دفعہ ہماری باری ہے. اور کبھی کبھار زخمی ٹائیگر وہ جب واپس وار کرتا ہے بہت خطرناک وار کرتا ہے تو ندا شے چھے دعا پری دو خونا پاکستان سر چکم زمج گیم دے انشاءاللہ چنائے کے دے خب بہترین بیاوی کٹا دا دیز اللہ پا پینزم پیچ بانے گیم ہوشو دا ہاگا پیچو چی آگا دغه نیوزیلینډ او بنگلاديش په لوبه کړو ایرون نو وای چې په سیم پیچ باندې بل ځل ته شاید په هغه پیچ باندې پاکستان سره لوبه وشي چې استرالیا او دغه ور باندې کړی وه. هندوستان هغه بیا سپیننګ وکټ تا ښه د ټیسټ وکټ تا د پاکستان بیټسمینانو لپاره ښه ټیسټ دی او افغانستان د بیټسمینانو لپاره بالینګ د خپل سلسله دی سیټ کی
نوین الحق او فضل الحق فاروقی کې ما خورتي چې یو کس چولو به خره تاسو رډت بالین کې اخیری اورونو کې مشکلې فضل الحق فاروقی باندې زنه پویګم چې دا کپتان باندې څه چل شوې دي څلور اور اور باندې وکی بس بیا سیټ ته کې اور اور دا خو په اخیره کې دزیږي په یو سړی باندې ریس ریس ټاپ لیور باندې درې څلوریزی و هي ستا دومره کل کار نه کوي چې دا ډیت بالر نه دی هغه په زیر واخله سٹارٹ کی اور باندې په فضل حق فاروقی په نوې بال باندې شپږ و اور وکا تا اور اور باندې کله کوي وخت محمد آصف لس اور کول په د باندې و تا اور وکا سی اما هغه وخت ته په نوې بال وکټ باخلی کوای نم خيستا سکور نو ور کوي دومره نو اخیره کې بتا ته بیا دا مشکل نه او راشد خان باید اخیری اور تا خامخا درې اور سلور اور د راشد خان او ساتي محمد نبی پرونی خورز نو مگر ایکسپیرینس کسته ڈیت اوور یار تھا کہ اوور سرا نوین الحق بیٹنگ کے دا اکرام علی خیل بے مخ کی راشی ون ڈاؤن چنے اکرام علی خیل واچا وے کر ریاض حسن نہ لو بوئے زما پر نظر رحمت شاہ یا شاہدی و خیر خلا نکی نہیں خیر چھوٹا ڈان چر دا کر کے مگر رحمت شاہ کا دغا کوئی کی نہ وے او کا نیم کی نہ وے ریاض حسن لو بوئے اٹس آئی مین یو نو اٹس اوکے اگر ستا سے کار دے اگر ما خپل یو لزر ته الریډی مخ کې ویلو نو وان ډاون ایت لیست اکرام علی خیل ور واچوي چې هغه سټیبیلیټی راشي مطلب که یو کس اوټم شي چې موږ لو به ګورو مونږ به دا یو چې ولا ان شاء الله حالات په خی بیا تاسو عظمت الله عمر زید اکرام علی خیل نه مخ کې واچوي نه هغه په یو شبالونو نن نسرنځي وکړي ناټ اوټ پاتې شو ټول تیرې لاړ پېښ دې ناټ اوټ پاتې شو نو د هیله دا چې د افغانستان کرکټ دا کیپټن زیاتره دغه کوي یا به دا ډیسیشنس کوي او کوچ دې خدای خبر چې کوم شراب به د سکلی او د ظالم بچي پوه شو چې سره دماغ کار نه کوي نو ایت لیست اکرام علی خیل هیله ده چې مخکې راوباسي په همدې بیټنګ اورډر کې نو یو بیټسمین باید اضافه شي یو بالر په دې دوه بالرانو کې چې دی نوین الحق او فضل حق فاروقی کې یو کس لوبې ریاض حسن هم بالینګ کولای شي ابراهیم زادران هم بالینګ کولای شي او رحمت شاه هم بالینګ کولای شي دا درې کسان تا ته خامخا لس دا شپږ وره وا وره چې هغه درته دا دوه بالران کوي اته هغه درته دوی وباسي نو ګوره دې ټورنمنت کې هماغه ټیم چې کریټیو او انوویټیو وي هماغه به ټورنمنت کې مخکې ځي او پاکستان سره لوبه چې ډیره مهمه ده نو باید ډیره خواري ورته وشي دا گیم چې دی بس شی وشوه خو وشو تیر په هیر نور گیمونه پاتې دي ان شاء الله هیله ده چې افغانستان پاکستان هندوستان استرالیا او ساوت افریقا کې دیږي یو بل هم وهي زغه ما ته معلومات ته زیاتره افغانان زموږ دغه غواړي پاکستان بیټ کی دا کرکټ ته دای رائے بری دا سیاست نه بارو باسي نو که غواړي څو څو ځل موږ نه پاکستان معمولی بچو زم غواړم نو دغه څو څو ځل موږ نه بد شوی دی دې ځل ته چې دی باید بیټی کو خو که دا نه شو نو هندوستان هم رانه بد شو آسٹریلیا اینڈ دغه نیکسٹ دی ساؤتھ افریقہ دی کې باید خامخا یو هغه د راشد خان د مار غوندې وچیچو نو ان شاء الله کرکټ ته دا به راځي کرکټ د نړیوال جان نه وروسته به بیا ګونګي زادران چکاری اشرف سره هغه نس چلته ناست دی دغه د اوسنی حاکمانو ګل مرجان اسلامی نظام گل مرجان سر آغا اس پر کرکٹ بورڈ بانے قبضہ کرے دا آغا بانے وہ بھی عروس تا خبرے کو مزکا چی آغا چی گونگی زادران آغا نوی را وستا دا نرا تا خدا چی کلا نڑے وال جام ختم شی بیا پا دے بانے آغی وقت کی خبرے کو چمچو ممچو تاسو بیا آغی پوری بریک ونی سی بیا آغی عروس تا چی دے بیا راش دا گز و دا میدان بیا بر سر گور ما پویشو چی دا ہر چا چمچی استے دا اسنی حاکمانو دا ہر چا دا شینشتا اللہ حق تے د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم پیروانان یو حق به حقدار تور کول کیږي ظلم چ کیږي او ته ظالم سره ودریږي چې بس ظالم ستا مشر دی استا خپل دې ته وس اسلام فالو کوي ویش وی خو تا نه مونږ تا نه یریږو نه در نه یریدلی او نه مونږه تیر فسادی نظام یا بل نظام دینم نه یریږو نو د کرکټ کې کنور افغانستان کې هر شی خو کرکټ کې حق حقدار ته باید وسپارل شي ایڈمنسٹریشن کی بھائی سیکھ آسانی کرکٹ ٹیم کی بھائی سیکھ آسانی ڈومیسٹک کی بھائی سیکھ آسانی اگے دفارہ چار شی مجھ بد اخبل خاک پر تکو باقی نو دخوار ملازان بر تکو پریدم نہ بار بار بے در تکو
چې تر څو پورې موږ د افغانستان ټیم انشاءالله سه ټیم کړی نه کنه چې هر گیم ته ورځو چې موږ یو چې انشاءالله ګټو به